کلی خلکو زما یو اعلان ووري هر کال پشان به دې کال هم یو مقابله کیږي دې مقابله کې به زه میدان ته دوا آسونه پرېږدما خو دا آسونه کوم ځوانم کابو کړل هغه ته به د شاه سوار ختام ملاویږي او دا پټکی به والا زه په انعام کې ورکوم سرکار دې مقابلې ته څه ډېر نوي نوي کسان نه دي راغونډ شوي اے مستي ګلا ته په دې مقابله کې حصه ولې نه اخلې زه ولې نه اخلم زه مقابله کې حصه اخلم خو یریږم چې ته د وخت نه مخکې کونډه نه شې ظالمي وایځه دې مقابله کې حصه واخله په مقابله دې وګټله نو شاه سوار به جوړ شي زه کونډې دل نه غواړم زه خو دا خپل ازمری میدان ته ور پرېږدم ورځپې دغه لې ورلم ښه ورځه بس دغه لې ورلم زه خو دا اسکلتونه یارېږم خو چې تاسو غیرت راکو نو دغه لې ورلم
سکندرا وکیت شاہ سواری تاتے دا پٹکیوں بارک شی زمونگ پہ علاقے کی مینہ کولا او ام نیولو او دل تا مونگا تالا راوستل تا تاسو سوکے او زمونگ پہ دی جاگیر کم سکول مونگا دوارا پلو کے دیر مینہ کو او دل تا پناہ گشکوتا راغلیو
دواړه واده کول غواړو. تاسو دواړه زما په دې لویې جاګیر کې واده کول غواړی؟ تاسو دواړه دا خو راته ووایئ چې تاسو یې د کومې قبیلې؟ زه یو ډېر غریب هلک یم او دا زه د عمرخیل قبیلې زه سالار لور یم. غیرت که د دشمن هم وي نو غیرت غیرت وي. تاسو څه خیال و چې تاسو ته به زما په جاګیر کې زما د شملې د لاندې پنه ملاو شي؟ خدا ناممکنه ده. زمونږ مینه پاکه مینه ده او مونږ ستاسو په جاګیر کې دې دپاره پناه اخیستې ده چې تاسو یو رحمدل سردار یی. امید دی چې تاسو مونږ مینې کولو والا باندې هیڅ ظلم نه کوئ. نه دا زمونږ دستور نه دی چې زما په دې جاګیر کې د خلک سره عام د مینې په ټالونو زانګي. که زه غواړم نو تاسو دواړه وجلی شم خو نه. ای جمې ستا خو لا خپل مشران ژوندي دي. ستاسو د واده او د قسمت فیصله به هم ستاسو خپل مشران کوي. ګې پر دې خپل ځان تړلې او دلته نه راوستو. داسې تماشه جوړه کړې ده مشره دې ځوان زما په جاګیر کې د تالار لور سره پرانې اولاد د مینې کتلې وې. زه یو پښتون یم دا زما دشمني په خپل ځای خو زه د دشمني دا خپل عزت ګڼم. دا عزت په عزت دی څنګه ما دلته تا ټوله عزت په پرده کښې راوستلو. واه سردار خانه واه نر دشمن را باندې ولګېدې که ژوند وفا وکړه نو دې احسان بدل به دې ضرور خلاصو. دا کار ما احسان دپاره نه دی کړی زه خپلې پښتو مجبور کړی یم. د خدای په امان. میرے سره مینه کړې ده پاکه مینه مې کړې ده او که د پښتو په کتاب کې مینه کول جرم دی بیا راکئ سزا. خیل قبیلې ښځې خو په کور کښې په اوو پرسو کښې پټې وي. د بار خلک د هغې لیک هم نشي لیدې نو بیا تا د سالار لور خپل ځان سره زما د دشمن کلي ته ولې بوتله؟ یلا د عمرخیل قبیلې لوڼو خویندو چې کله هم د درشل نقبه بار کړې ده بیا د هغې ژوندي اوسېدل په دې دنیا کښې نه دي پکار. د دې دواړو مړي یو څه یو چېرته په ډېران یې ورته وایي چې غوښې کارغان خوري. بس ما
نن ستا بچو دادی پما دل دی احسان کو ددی احسان بدل بدیال خاصی کی چت سبا زما سره ملاوی دولو بکواس تے بند کا مڑا ہر وقت دن میں محبت خبری کے پکولا وگنے واورا جس طرح خبروں کی رات لو والا نہیں ماو تو خو ماتا شکل نہ 420 کارے مڑا 420 نیم تو خو یو پیسیم او زیو دا سکت کہ تا تبا پا تول کو جی بازار کی ملاؤنی شی تا تبا زما قدر حل پیدا شی مستی کولا تاسو خپل کې ګپ لګوي زه ورځم چې ګرمې چای دلاره راوړم مستي ګولا اختر په ما دی او غاړې ته میلاوې مړه نو تا ته پته نه ده چې مونږ د مجنونانو د ذاته یو وهل لیلا اخري او کلعفه ما ودرېږي خو دا راته ووایه چې نن په تا څنګه اختر دی اوس ظالمه نن خو مې یو داسې ځنګلي کونتره په لاس راغلې وه چې ځنګلي کونتره وایي نو راوړه چې حلال یې کو وی خورو که نه و بې وقوفه د خوراک نه د لیدو شی دی دا برګې برګې سترګې دا نری نری شونډې او دا اوږدوږد ویښته او دا چې اسپده ته به وایې چې خدایه پاکه اړوکو شوی تللی وی او بله خبره دا ده بله خبره دا ده سبای مالا دلتا کی دا میلاوی دو تیم را کرے تھے تو داشپا دومرا اگدا داشپا دومرا اگدا چی دا بچن نو دیار چی مستی گل یار دی جو اندیوی کنا نو داش مستی با در ماندیو کی چی یاد بساتی سبا تا یو داش دیتا بوزم چی دا غز ورزی و دی او شتی ویخی وی ها بری ¡Suscríbete al canal!
چل لے پپو دبانے مچ نہ پری دے زما دزوی زوانی دشمن ہے پہور کے جیل کس وزی او تاسو سرو اڈو فکر نشتا پہنا کہا ہے زور دکا جرون اڑا گر ہم دا دل بر پا کیس کے میں منڈے والے ہوتا ہے کہ دا آگو حبر ہی اخلی اس ہم وکیل شل روپے نقدی وار کرے دل بری ہم تاسو نہ دگا گلا دا اگے ملاقات تا پرا تاسو کی یو قسم لالڑو ناوی بی بی نہ ملاقات سے جڑے گی دل بر بخیر ڈر سب جیل راشی تو فکر مکا وا خور ہے ان شاء اللہ سبا سار وقت با دل بر ملاقات لا جیل تسو جیلر صاحب زما تر نن پڑوں بنی زل جیل تما تو ملاقات ترا روان دے ما تاسو ٹول کے دھیان خبرو لئی جی زما دتر خپت درناوی استقبالو کئی دا جیل دا دا پلار درندا جیل تب تخ پل کو نہ چلے جیل بادشاہ سیما دل تا سماو کم چلے گی تو بس دادا سیل کون تی دتر ملاقات لبا بخپلو خونے شدلے لالا دیر ٹیم شو دل بھر ملاقات نہ راہ نکلو آغا دے زمونگا مرے روان دے تو پانی نو چالان بولے دل تا غیرت من پوینو کی سوچی بے غیرت ہے نا ما استاد راتنو پا خوش آدھے کی گوگو کو گولو او جیلر زما دا حال کو قسم میں دی پخدے چکل دا جیل بار ہوا تم جو دا سردار خان ٹبر کے بھی یوم نفرے گا تارا تو ہے چی آگا مور میں سنگا دا او آگا خلوہ شپک مٹالو نزان دے او دے دیرے خوش آلا دا دیرے دیرے دو آگا نکی پاتشا پلوشا نو آگا از مرے دا ہر وقت اخبر دشمن پسی گردی واقعی چی تو خانو خطی اما یقینو تو بس ضرور رات دا تا سر آگو کتی ما سر آگ لما
سے کارو سو دکھا میں رجل میں چکتے لی دلی سے دی بلکل لی ونے کھرے ماں دستانا بغیر گوندے لیشم بات کے دے وہ دارہ تا ہوا ہے جتے دکھا میں قبیلے دے او سانم سے دے اول تا ہوا ہے جس تا سنم دے زمانوں سے کندر دے اور زدہ باخل قبیلے دے سردار خان دے خطاتن جوڑ دا پتنشتا چیز دو مرخل قبیلے دک برخالی ویم دشمنہ رسستا دا دشمن فیما نتہم زمان دشمن لو خدا مہی روا چی ما تاثر مینہ کرے گا اور مینہ ساتھ پاک نہ پیشے گا او کبھی ہم ساتھ دوں شوق دے نو بیا اچھے رو گولے دنیا کس تا پنم بل لے خیم کم بختی میں واچ تا باندے میں شمر پتو مت محبت لڑ لے خیم ستا دے شک دڑی بیب بلو ما زبیڑے تروا جنو ستا دا پارا ماتا ما پر رکے ستا دے شک دڑی بیب بلو ما زبیڑے تروا جنو ستا دا پارا ماتا ما زبیڑے تروا جنو ستا دا پارا ماتا ما منما د پختو نن دیو چکرو پختنه ز منما د پختو نن دیو چکرو تا پختو تن سلام دے د پختو لا در کوم ز بیڑے دروا جنو سد پر متوم ز بیڑے دروا جنو سد پر متوم پنم لکھلے ترنا زمان دا جون دے جون نستا پنم لکھلے ترنا زمان دا جون دے جنستا منن سرشی خید داروں قبل وما زبیڑے دروا جنو ساد پارا ماتا وما زبیڑے دروا جنو ساد پارا ماتا وما
محبت بم جون دیوی ک دنیا رات سرور سی محبت بم جون دیوی ک دنیا رات سرور سی دشمنی بس تو دار کم دا قسم در تر کم دکڑے در وجونو تا دا پارا مدو ما رکے سا دے شک زڑی بیب بلو ما زبیڑے در وجونو سا دا پارا مدو ما زبیڑے در وجونو سا دا پارا مدو ما بادو او د دشمن لور سره داسې چلی نشي کېدی داجی زما یوه خبره واورئ چې مینه د ذات پاک د دوستۍ او د دشمنۍ هیڅ پروا نه کوي مینه یو پاکه جذبه ده پاکه او دا پاکه جذبه دا پاکه جذبه هیڅوک نشي ختمولی غلی شه ته دومره ګستاخ او بې ادبه یې چې د زړه خبره دې نن په دې ګنده جبه راویسته د پښتنو کشرانه مې شه د مشرانو په مخ کې چپ چاپ او بادبه ولاړي معافي غواړمه خان خوله مې وړه ده او خبره لویه ده مونږ ادب هم پېژنو او مونږ پښتو هم پېژنو انسان هم پېژنو او د انسان جوړ شوی رواج هم پېژنو او بیا سکندر خو مینه کړې ده جل په نه دی کړې ښا نو تاسو دا ویل غواړئ چې سردار خان د خپله د عزت شمله د دشمن په خپو کې ګزاره کړي تاسو دا ویل غواړئ چې سردار خان د دشمن ته سجده ولګوي دې نه مخکې چې داسې وشي سردار خان به خپل ځان شل ډکه ولي تاجي که ته پښتون یې نو زه یې پښتون یم زما په رګونو کې هم ستا وینه ده ما په دې چبه باندې د یو جینۍ سره د واده لوس کړی دی او که ما خپل دا لوس پوره نه کړم نو بیا بخت
سردار خان کو ہے نا دبل چا کے دبل چا داجی زمانم چا خورونا دخل زین خوزی دیشی خوز تا سلسل نشی ماتی دے تالا دا دشمن دلور سر لبس کڑے دے او کدا لبس مات شو نو زمان دا پختو شم لبس کتا شی بابا بابا دخدے دا پارا دا دشمنی ختم کئی او دادا سی کے دے شی چی دا پلوشی او دا سکندر خپلو کے وعدو کئی وعدو داجی دا رشتیا ہوئی بس تی اومن کنا رستاسو زای خدمتگاره ما زد تاسو تا دا جوله وڑو ما دا خدای دا پاره اومنه تاسو زد سو دیر عجیبه کشمکش که واچه اوله ما بچو تا سکندر دا پاره بزده و خپل و اصول و قربانی ورکمو تا دشمن سر بسول وکمو تا دشمن خلاف پا زد طول مقدمه هم واپس واخرو ما نو سویل وڑو بچو دشمن بزدل او یاریدو او طول مقدمی واپسی واغستی زمونگا روب او دب دبیتا ہو غرون نشیٹنگی دے یا سکندر لا سشے دے زمونگا مثال لاغا شیطان دے چی مرگم ورد مخ نشنی وے مونگا آغا بادان یو چی چی دی پا پنجا کیوڑو دا دشمن مقدمی واپس اخرشتو سے خوش آلے گئی ماں کی دیشی دشمن با پوسو کی پٹ کلی اوغا پتاسو پا مونگا پٹ گزار کول گواری لالا دشمنی ختمول سو بدا خبر نہ دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمان دے جے طول اللہ بہادر آغا دے جے دشمن معاف کی آغے نہ بدل وان علی دا ملا بہادر لور بجوڑے گا دا سخکاری چی دشمن منگتا سر ٹیٹ کو او دشمن ختمول ما دا نورم آسان شوا چی ہر سوی او زد خوشحال پدیم چی دل بر دا جیل راشی نزب اقل فرض فارغ شما و دا پلوشی و دا دلبر و عدب ووشی رازا چیزو رازا دا ترخو می دیر لالی چی دی با خطا بانده اور لگئی و دوم ریاد ساتا چی دا پلوشی و دا زمان بغیر دیچا فرندشی که دی ولی چی پلوشی زمان خواق دا زمان جد دی در سوچ زجوان دیم نو تا فکر مکاوا زمان پلوشی سا حیث کار نشتا صرف دا جهداد خبر دا اوستا و عدبا پلوشی سر کی دی پلوشی سر ضرور سکندرہ پاک امین خو لیلی اگرنم دخ پل لار نفوا کی سا دی امینی در دشمنے پر دیتور تم کی دا امن شم بلے کرے پلوشی تا دل بر خلاف تول مقدمی واپس واقس دی اگر سبا دا جیل نرا روان دی دل بر سبا دا جیل نرا روان دی
السلام علیکم دلبرا او په خیر جوړ تکڑا څنګه ہے بار گاڑی ولا لری چیزو تاسو گاڑی کې زئی زه لوګونو پیاده درځم چې لاخ پیمه کولو کې زئی تاسو خوشا ما سره بالکل خبرې ما کوا ما ته پتا و لګیدا چې تاسو مړه بے وفا ہے و دا څه غول خوري او غول جوړې زه او بے وفا لبه دې ګونګې شي ما ته پرون تمایو مرګري ویلو چته د پنځو سو کالو د خزې سره د مینې سندرې وې او ما ته چې چا ویلي دي چې تا د یو سل شپږ شلو کالو بوډا سره واده کړی دی دا رښتیا دي رښتیا څه دي او دروغ دا دروغ دي اوس خیله مزه راځي وای چې زمونږ وار راغو نو دا پاسه پلار ماما شکر دی اللہ زما بچے دلبر جیل نہ صحیح سلامت واپس را لو مورے دا مور دواگانے کو عرش پدے دا خو معمولی دا جیل خبر ہوا اللہ تعالیٰ ستا دعا قبول کرو زر عالم دلبرا ستانا بغیر مونگ نمگڑیو چی تمیولی دے نو اللہ دوبارہ زوان شما خو دے دستا مونے مٹے ہر چال ور کی ماما جی ستا دا شفقت لا زما پسر ہی گنا قسم میں دی پخدے جی دی دنیا یو طاقت زما مخی پنی دلبر بچے ہمستا پا ڈار کنگا دشمنی پالو ہمگا پا تابان دے فخر کو فخر نور خبرو بیا کو ماما جی زچی کلا جیل کم نو ما منخ تو گفتی ما جیسے کلا را جیل بار رو وزم نو نیغ و پیوا بات ازم او داغ سلام بکو سلام علیکم لارم دلبر بچے خدای دې مخې ته رڼا رڼا کا پیر بابا تا ډېر ډېر شکر دې پیر بابا یا الله تا ډېر ډېر شکر دې شاه سوار څه پتا پوه شوم چې ته وږې شوې چې زه درنه لاړه شم نو تا ته به خوراک څوک اچي ووایه که نه څه سم بابا لا دعا کولو دا پارا ما تا دعا کوا چی اللہ سوا دا زرمان پورا کی خودر تویم چی زان کی دا خوراک کولو عدد پاچوا خوشوی دا خودی پامان تیدا بسم اللہ ما چی کم دعا گفتا آغا اللہ قبول کر دست دعا گفتا ما توایا ما دا دعا وکړه چې زما چنګل لري زما غېږې ته راشي ته
تلیلا زما سینا ورت پمن مینا تلیلا زما سینا تلیلا زما سینا ورت پمن مینا قدم مویو گدای حسن دارت نیز بینا تلیلا زما سینا ورت پمن مینا قدم مویو گدای حسن دارت نیز بینا تلیلا زما سینا زیو وگمے د قدرت یو کرشمے زیو وگمے د قدرت یو کرشمے تو فد محبت ی تو د کندون شیرینا تو فد محبت ی د کندون شیرینا ادم مویو گڑائے تنیاز بینا بینا تلیلا زمان حسینا گورت پمینا مینا تلیلا زمان حسینا را خوری کار راتا زازلی کسی کار لگی زلفی را خوری کار راتا زازلی کسی کار خل کوی تور سٹو کے پرو رو دی باد وحی خل کوی تور سٹو کے پرو رو دی باد وحی تردن مویو گڑائے حسن دارت نیاز بینا تلیلا زمان حسینا گورت پمین مینا تلیلا زمان حسینا دستا مینا وفا دستا مونستا دستا مینا وفا دومین زرنا چی اوشی بیاد چا پروا لری دومین زرنا چی اوشی ومے زنا چی اوشی گاد چا پروا لری تدم موی گڑائے حسن دارت نیاز بینا تلیلا زمان حسینا گورت پمین مینا تلیلا زمان حسینا چوات سنو بحبل اللہ جمیعن ولا سفر رکو تاسو پلکی دخلے پڑے پا مضبوطے ہونی شای او تفریقہ ما پیدا کوئی مسلمانان خلقی رونا دی او خلق دشمنی دا جہالت نخلا دا قتل و غارت دا وینی زوی دا اسلام خلاف خبری دی او دا قرآن مجید زمون میں اس کے منصف دے دا سو خلقی دشمنی پری دی دشمنی ما کوئی او خلقی رولولی شروع کئی رولولی
دواړو قبیلو مشران را پاسي او په قرآن مجید سے لاس کی دی او خپل کې دی روغ ہو کی کشرانو تیری موکا او کنا د پلوشې رشتې دپاره به د سالار کور ته څو ناوخته کېږي بس چې پولی او پتاسې جوړې او پیکوړې هر څه تیار دي بس تاسې انتظار دي داجي لالا ته ډېره ښه رشته میلاو شوه بس تاسو ته خبره پاتې ده بهر هغه نوکران ټول ریډي ولاړ دي ستاسې انتظار کې تاسو ورځئ د خیره او زه به دلته تاسو ته دعا کوم راځئ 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 نیلی دی او نشی دی او تماشی دی او زمون دی سر دی خیر خودی نن زما کورتا سرا ڈنگ ڈبلوڑا غلے اکبر خان زمونگا استاد ترمن دشمنی ختم شولا دو استاد سرا دوستے کولو لگا غلائیں ستاد سرا خپل ولی کولو لگا غلائیں خپل ولیلہ دس خپل ولیلہ ولی مارا پارم سورا راوستے رسل حسینہ د فرې خبره هغه خلک کوي چې چا په روغه کې په دشمن بدل پاتوي او بیا ستاسو زمونږ دشمني په تله کې برابره تلل شوې ده سردار خانه منم چې نر دشمنې او په نرتوب د دشمني وپالله خو د خپل وی په دې مطلب دې پوه نه شوم موږ سکندر لالا د پلوشې رشته غوښتو دپاره راغلي یو سالارا پختون کور ته چې سپیم راشي نو هغه یې ماته کورې نه وایي او بیا دا خو زموږ میلمانه دي دشمن دې زموږ د کور په توشل قدم کې دي او زه دې ولاکم سالارا ستا د خبرو نه خو دا اندازه لګي چې قرآن پاک تا ته آسماني کتاب نه په فوټپاتھ روت یو معمولي ناول ښکاري او بیا په ډکه جرګه کې موږ ټول روغه وکړه ته بیا هم د دشمنۍ خبرې کوې دا جرګې دا روغ او قسمونه دا پختنو جوړ شوی زړې کیسې دي مونږ همیشه دا بره سوچ کړی دی دا قطع نه اے پاک پروردگارا ته واورا تا خدای په دسمکه هیڅوک نه مني تا پیغمبر حق پیغمبر نه مني تار کلام پاک اس شوک نہ منی اے ابلیسا تم مغا ابلیس چھے کم چھ خدا ہے او دا خدا ہے رسول رٹل ہے دے آ دا تبلیغ نہ تا اندازہ لگی کہ تدا اسلام مجاہد ہے دا شہادت شوق دے مار دا ڈیر یاد کاری دا کھا کھا سالالا لے ہونے شیر ہونے you
قرآن مال آتی ہے یہ چوری نہ دیویلو ڈگتا سر سکندر دور سے ہوئی واغتا ہوئی جس سوک سالار سر اخپل ولی گئی نو داغیم دا انجام بھی نا توفا پورتا یوتا اور اور تا دیوایا جو دخپل سر خیر غوارا دخپل سر یار مستی بولا داجی تری ہوشار وقتی چلی دی اور ماس پخین سے تروں سرا نگل یار جما دا زلون درزی گی جی پاؤ کن یار مائی چا گئی زر راشو سے لڑوان منڈوان اخرو اور استا پسر سے ری اتڑو اور اسے خوشحالی ہو کو یار ہاں La
سالار صاحب دا مشر چا وجلو سکندر وجلو او تختیدو تاسو اس فکر مکرے سالار صاحب تاسو دا لاش تانے تو رسوے سکندر چیار زیوی دا قانون دے چھرلی شرلی شی بچکی دے رازے لکا سکندر واجه لیده سکندر دبا تا پخبول لازه نبنده بستم دبا تا پخبول شکل سرور بجه لخلما سالارا سوک چه دبل شره سوزی یورو زاله اخبل شال درور سوزی تاوام بگونا دیر مڑی کڑی دی دیر مڑی کڑی دی زکا همین زمان بخان مچو تا سره ترو بی بی که پختون وی آغا زیدی نوی نو آغا دو پختون نده او بیاوین تو یور خو دا پختون شان ده ماما پختو دا جهالت دویم نوم ده دا سو بل سر ظلمونه نکل نو بل با دا پلوشه پلار پاوینو ولی سر کولو خک را پریوتو نو پا پلوشه را پریوتو دا سو بسا سمان بسا
زما رور دی زما وینه ده او ته ستاپې شو پلوشي ما ته پته ده چې ستاسو په کور کې هېڅ نارینه نشته خو ته خفه کېږه مه دا د پلار بدل به زه اخلم زه خبر باندې سوار چرته دی چې دې دومره دره دره بولې ما چې زما مازغو کار پرېښی دی دا مازغو پسه ټیکېږي زما مازغه به دي په روشن دماغ ټیکېږي روشن دماغ څه ته وایي روشن دماغ نه پېژنې نو ته خو بیا ډېر تیزنیانومې سړي دینې مسواس بند کړه الو وایه روشن دماغ دي رسوار ته وایي هلکه نسوار دله ورکوي وایا شا سوار چرته دی انسپکټره چې تا په ما دا ثابته نه کړ چې ما تا نه نسوار اخېستي نو زه انسپکټره ته یې وزرېم او بکواس بند کړه Thank you.
تدیدہ نبار ہر خواہ چار چا پیرا پولیس والار لے سختی دو کوشش ہونا کے قانون نشی بچ کے دے پتا دا اکبر خان کا قتل الزام دے تخپل زان گرفتار بنا زمخ کشا سکندرہ دیر پا غلط وقت باندی راگ لیز پکرہ وہ خیر گرانی خودے دا سالنا زچی تا یار میں با پولیس سنیو چی زمان کاروباری خراب کریو پتا بند جندے پریگ ندم چف شک گستاخی چی نای گورے وجنم دے علالوم دے شرم دلی غلی شاہ گنی وجنم دی چف شک میں اللہ رہے چھتے لارا نن خدا سے پا بڑک بڑک بانے خاندے لگا چھ گویم وادے دے کرے او ناوے نابالی کا غنطوی خدا دا سے زمانے تا دے کرم پاتے دوی لگیا دے پلاتا وی سخرا زیادتی وزما سادہ دا جی گولا ما تا تا خر خو ندے ویلے ما خدا نا دا تا پوستو پوچے دا دمرا خوشحالی دا سخبرے دا چھ دا سے پا بڑک بڑک بانے خاندے خوشحالا سکین بوستانا چنن میں دشمن سکندر گرفتار شو نو بیا نن بزو دخپل دشمن نا تا سے بدل اخلم تا سے بدل اخلم چن نبا مری او نبا جوان دے پاتی کی جی باکشا اودرے گے تو کہتا سو تا سو دشمن دا سالار خان دوے بستان خان آو سو تا سو دا دشمن سردار خان دوے زما خور پریگی رے کنی جواندی من پریگتم دا زما دا دشمن خور دا نن بزا دا خپل دشمن خور دا دا سے صدا ورکوم دا سے صدا ورکوم چی تا سو بچا سر دشمن ہے فولو قابل پاتے نشائی دشمن ہے تا سو خیالی چی زما خور یوازی دا زما خور دے پا بد نظر قتل سنگا چی ابو جہل دا ما شمان للا سا مردار شیو دا سے بنن دا تا مردار روما آو باشا دیر اگر موینہ دے دا دا چتی بچیا اس دے اخوم والے زمالہ رونی وا بے غیرت دشمن سر دشمنی نشی کولے اپا یوی خد بدماشی کے دا جا تا رکشا بلوشے دا زمانگا دشمن خور دا زبنن دا دیزت سر دا سے لوبے کوم چی دشمن بجیر کے تڑ تکی ہوئی دشمنی پخپل دے اب دا یوی خد عزت پخپل دے بگر تبیم بیت دا جنے کنی وجنم دے بلوشے دا دے خولک و دم ریاض ساتا دوست گورم جت پا دے جاگیر کی دی جی نیلا تو پنا اور کئی بوستانا سادا ٹیٹ استر کے دا حل ہوئی جتنا کام واپس آ گلے و تا تا جوڑ دا پتا نشتا جی کم سڑے ناکام راشی ساخ سر کم عمل کو
خوشحالی اور بیا ناکامی خدا کامیاب ہے گلال داغے خبر ہو رہا بیام زپاتے راغم نمڑ میں کا وایا خبر ادا ما دو دشمن خور کا بکڑے وا استا کا فگیر رے رے پل وشیرا نخلا سکا خدے رے زالا غر کا چتا دا سے کار کولو پل وشی توڑے دے زما خیال لے کتا حلوی نو نہ بستا وا دا پل وشی سروشی نہ با غ جدا زمن لاخ تراشی کم کار چ پرزان کیگی دا غ پزور کوما اوس پپل وشی سرا زما وا دا ضرور کیگی او زہران پدیم کہ پلوشے زمانہ زما دا دشمن خور ولی بچکا او چھر سے بوتلا چھر سے تے بوتلے دا باغ زما دا صاحب دا سوک دشی بچکو لے پلوشے تا او دا جنہ سوکتا دا زمون دا دشمن لور دا دشمن لور دے کور تا راوستا لور خود دشمن دا خو بوستانی عزت خراباو دا ما بچ کرا او دل تا میرا وستا شاباش زماز مرے دا خود تا دیر دا غیرت کار کو بی بی جانے دا اس دل تا سما مانت تے فکر مکوا پل وشے دا اس زما عزت تے اور ددے حفاظت بس زکوم دا زما کور کے بس زما لور گونے اس لیگی رضا جی نے سچلے لگا آگا شاہ سوار خلالو گرفتار اس پا ماں باندی سکے خزیلہ نبوزی دا زمونگا دو من دال او پینزو سو چپاتی خوڑے لید داغے پیسے دا پیسو مور مرد پیسی نشتا اس پتہ زمون سپگ میں آشتے جامتو نکے چے گرمے گرمے چے چے اس کے مزیداری چے دی گرمے گرمے چے چے والا چے اس کے ہی نم والا چے اس کا نم والا سبزی چے والا گرم گرم کارے گرمی دل سم سر تیر مجھے نہ زنگ شے ماں گرمی دل لو کا نو خبر اول دا گرمی گرمی کیا اس کا کیا بدل گرمی باسم ملزم سکندر عرف کا سوار دا اکبر خان قتل کیس کے ملوث ہو دا اکبر خان لور مسمات پلوشے دا پل پلار قاتل سکندر عرف شاہ سوار معاف کرو دے دا پردا عدالت ملزم سکندر عرف شاہ سوار باعزتہ بری گئی مبارک سکندرا کی عدالت مقصد بری گئی یا وکیل صاحب تاو منم ہے جمع کی تھی پر منٹوں منٹوں کے خلاص کرو اور بلا خبر دارا کہ پدے کے پلوشے میں ڈیرا مہربانی اکڑا کیا کہ سے معاف کر سکندرا دا مہربانی مگنا دستا دا احسان بدل دے کم چتا زما عزت بچ کرے ہو پختانه دا قانون پزور بچانه بدل هیچ چرین اخلی تو بستانه دا خپل چار بدل پخپل اخلما
مخ کے لاڑے پلوشے منگ دا خپل دا دشمن دا وینو تگیو اور تا زمنگ دشمن پا عدالت کے معاف کو دے دا پارا تا سر بھی لکے وعدہ کول غوالے دے سوے کاکا دشمن با منگ پا عدالت کی نا پخپل لا سو باندے وجنو ماما پلوشے ٹھیک ہوئی پختانہ خپل دشمنان عدالت تا نرہ گئی پل لاس پرتا مر ٹکٹ کٹ گئی پادشو دا سکندر خبرہ تو دا دنیا یو طاقت مغا زمانہ نشی بچ گولی تو دل تا چاہ روستی دل برا دا پلوشی امانت تے مورے دا دا پلوشی امانت تے نو بیازم پختنی او پپردی امانت پختن اپل زان کن بانے دا مظلومہ دا دے پلار سالار پا قرآن باندے وجہ لے دے دا حال دا تطولو کلخ پر بشر د گل غمتے نمائے کل کل د بلبل پشپ وائے پہر ہر زمان پہر شر کر جل اکڑے اجائے بدل ربا خود نمائے گزارنا رکھنا سلط اچھے والے ورشی کو بلیا لرکنا رچے تیرے گی کو گزارنا رکھنا سلط اچھے والے ورشی کو بلیا لرکنا سلط اچھے والے ورشی کو بلیا لرکنا سلرا توائے چپ کل نظر مکڑا کلو نظر مکڑا کلو نظر مکڑا سرگ چھ پیدا دی خودی دار نہ رکھنا پچھے ول ورشی خو پلیا نہ رکھنا رچے تیرے گی کو گزار نہ رکھنا پچھے ول ورشی خو پلیا نہ رکھنا پچھے ول ورشی خو پلیا نہ رکھنا شاہد تو رزلفو سلامان غواڑے د شاہد تو رزلفو سلامان غواڑے د شاہد تو رزلفو شاہد تو رزلفو شاہد تو رزلفو ورسے پخ پلا بے تور مار نہ رکھنا پچھے ول ورشی خو پلیا نہ رکھنا رچے تیرے گی وہ گزار نہ رکھنا پچھے ول ورشی خو پلیا نہ رکھنا
ڈھک پیالے اخلا شیخ دی منظرو جگری زب ڈھک پیالے اخلا ڈھک پیالے اخلا ڈھک پیالے اخلا ہر سڑے پیدا دے بل خپل کار لرکنا چھ ول ولشی کو پلیا نرکنا سورچے تیرے گی کو گزار لرکنا سلپے چھ ول ولشی کو پلیا نرکنا رات گئی شاداب گئی یار تو بہت عجیب بشر ہے تم نے مدد ہم آپ جیل کے اوشوا اور تار تپو ترا نکلے اگر شاداب گئی چل سدا تو نے چپری وقت سرا سرا سے بدل شو تم بدل شو خدا را تو وہ شہزاد گئی چل سدا چل سدا سکندر من غمل تباہ اور برباد کروں اور تا دو خبر لے اشنا زبتا سرا سے خبر ہو کم کل انہیں چھتا جیل تا تلے داغی نفس اور اپت ہونے لگی دا تی شہزاد گئی پا کن طرف باندے لارا زبتا تا دیر زیاد ملامت ہے ماشنا ماستا دا خور ہر صفازت ہونے کرے شو وہ قسم میں دے پخویوی پدی خبر باندې زما وینا جوش وخی چې زدا خلکو د خلینا دا خبر واورم چې شہزادګیا دلبر پسې مټی نه لالا یا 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 مستی ګلا اوس په سر دښمن نه منځ مخه هغه شې څه وجرما چا چې زما د غیرت جنازه وېستا یا د کلی خلق ماته د خور د تکې دو په غور راکی نن به زستا کو دوالو قبرم دلته جوړو ما دلته خپل خور د الزام لګولو نه مخکې دومره سوچ وکړ سکندرا نه خو د دې عزت چا په بدو سترګو کتلی او نه زما په ژوند کې څوک کتلی شي او خلی شا که ته ماته ډېرې سپاینې پیش کړې نو دې چرې نه منم اول به زه تا وجرم او بیا به د دې نه سر پرېږوم سکندر تم پغلتا ہے باندے اور دل برا تم پغلتا ہے باندے زب پغلتا باندے نہیں ماں تا تو پغلتا باندے چی زمانہ تا پوزن بغیر دون روزی زمان خور تا تو پکور کیوا رشتیار آزین و دروغ و کلی اوران کلی سکندرا تا دا خر پزای کلال داغی تا مونگا نوے نتو پا دی دنیا کی چاہتا دا مو خودلو قابل لے پاتے سکندر خانہ ماں تا دا اللہ تعالی قسم دے تا چی سوری دلی دی غلط اوری دلی اللہ راوستو بستو
نو بیا ستا هر خبره منما او ما ته دا وایه چې اصلي خبره څه ده اصلي خبره دا وه سکندره چې ستا خور مونږ بچ کړی وه سکندر خانه که اوس هم ستا یقین نه راځي نو اوله زما دلبر زوی او لاړ شه خپله خونه مولا شهزادګۍ ته کلي ته ځې ته د خلکو پیغورونه دې نه پرېږدي او که کور ته ځې نو رور دې وژدي ته دې ژوند نه خو مرګ ښه دی مرګ ښه دی مرګ ښه دی دا څه کې ته لېونی شوې سو پرېږدم پرېږدم ته دې ذلت د ژوند نه خو مرګ ښه دی تر دنیا د نظره خو غورځېدی شمه خو د خپل روح د نظره نه شمه غورځېدی ما پرېږدم چې مړه شمه نه لورې نه خودکشي حرامه ده او مایوسي ګناه ده لورې زه درته دا وایم چې په قرآن پاک باندې ستاسو سله شوې وه غسالار سالار د قرآن پاک بے حرمتی کړې ده او ستا پلار یې وژلې ده لورې ستاسو اصلي دشمن سالار دی سالار سالار دا څه دی بابا زه ټیک وایم لورې سالار ستا جایداد حاصلولو دپاره د خپل زوی واده تا سره کول غواړي سالار دې جایداد دپاره خدای خبر څومره مړې کړې دي څومره مړې کړې دي لورې سالار چالاکۍ باندې د شاسوار ګولۍ مخې ته تا پلار مخې کړو لورې او ځان یې بچ کړو که زما په خبرو دې یقین نه راځي نو لاړه شه د دلبر مور نه تپوس کړه ته دلبر مور سکندر زما خوبی حرام کړو نو بیا خوښه نه ده جی چې تخته کما تا هغه په ګنده وینه خپل لاسونه مه ګنده کوه هغه پسې د کرایه قاتلان ولېږه چې خطه کړي سکندره علم ته دلته ما پسې تله راغلې اخر څه زمانه غواړې څه تا سره مینه کوم ورته تا سره مینه نه کوم زه مینه کوم صرف پلوسې سره او هغې سره به واده کوم بیا چې ما پسې را نه شي ګورې ته زما خبره خو اوره که نه زه ستا نه بغیر بخندا شي غزل زما زما پوا شي تمين تو بو هم لیوان تو بي ظالم تا رانا خوبنا اوردي بس روز رو ننگو چه دی خولی زی روزی بس روز رو ننگو چه دی خولی زی روزی نادان پزڑگی می زلزلی زی روزی نادان پزڑگی می زلزلی زی روزی بس روز رو ننگو چه دی خولی زی روزی Thank you.
زخم زړګي مې په درزا شي دوار لیونه شم زړګي مې په درزا شي په مخ چې تور زلفې سا خوري زی راځي دادانې په زړګي مې زلزلې زی راځي دادانې په زړګي مې زلزلې زی راځي په سرو سرو لنګو چې دې خولې زی راځي رنگین غوند ماحول دی د مینې رنگینې دی هر خواته د وفا د سلسلې زی راځي نادانې په زړګي مې زلزلې زی راځي نادانې په زړګي مې زلزلې زی راځي بس رو سو ننگو چه دی خولی زی رازی نادان پزڑ کی می زلزلی زی رازی نادان پزڑ کی می زلزلی زی رازی نادان پزڑ کی می زلزلی زی رازی دا څه غلې نوم ماته تاسو وینئ کوم نه نشو کومه ساده پر خپل ځان قربان کو بل وشې دارش کې دي حالار قران پاک ته پاسه لاسه کو نه پات سردار خان زکه قتل کو چې آغا خپل ځی سکندر دپاړه سار سب کو نه پړ راغله دانا سالار داغه دا پلار خر آغه ماشوم لور پلاس کے سکندر تا پتوفہ کیوں لے گلو پلوشے لورے پکم اور کچھ تس وزے امہا اور کے سکندر خانم سوزی سکندر بے گناہ دے بے گناہ सिकंदरा داسه خوب پلوی نما کلا کلا خوبم حقیقت جوشی زما دومره نصیب کم نه نصیب خو زمون یو دی خو وخت او حالات مونږ ته یو بل نه جدا کړو داسې دې څنګه یاد کړم پلوشی ستا یادونه خو زما ژوند دی نن ماتا د پاره یو ډېره ښکلې تحفه راوړې ده تحفه آو یو ارمان پورا کړ ما به خالی لاس نه لګې بیبی چې پښتون وي او د خپل جبې نه واوري نو هغه بیا پښتون نه دی او بې
بیا تاسو خو زما مېلمانه یې، تاسو څه ویل غواړئ هغه ووایئ، زما د کوره به تاسو خالي لاس نه دی. ووایه په دې جولای کې خپل زوی دلبر دپاره د خپلې کور رشته راواچوه. خواهش زما دی او لږ خبره سره څه کې، که چېرې تا زما دا خواهش پوره نه کړو نو زه به وګڼم چې نن د پښتنو د دستور جنازه ووتله. زه د پښتنو دستور رشم ماتولی، ما ته دا رشته منظوره. داجی اوس بس کیږي، زما دا وعده په غم کې بدل نکو، نو زما نوم به سالار نه وي.
पड़ून टोल माल राखी चुकी तमें दल तक ना राका जमा खोर पखला मान चुन دشمن لور سره واده کول زما د قانون په کتابونو کې نشته سارا دا واده زما ضدو زما پښتو وه او ما خپله پښتو سرته ورسوله غلی شه دلبره کومه وینه چې ستا په رګونو کې ګرځي هغه وینه زما رګونو کې هم ګرځي تا خو خپله پښتو سرته ورسوله خو نن به دا پښتو ستا پوښتی ماتی پښتو ډېره ګرانه خبره ده بېغیرتو دا ناوې یوازې زمانه ستاسو هم عزت دی تاسو له ومنم چې د هغې په سر لاس کېدی نو بیا به زه ومنم چې تاسو پښتانه یې بس هغه پښتنې چې ما نه پښتانه هم پناه غواړي نن به ستاسو په مخ کې دې ناوې سره هغه ملګرو چې تاسو به چا ته مخ خولو قابل پاتې نه شي غلی شه خنزیره Thank you.
کل چې په للمه باران وورېږي نو بیا د ډن نه ټول تجوبس کی. بیا زه یو پښتون یم، نن به یو پښتون دنیا ته دا ثابت کوي چې یو ورور د خپلې خور عزت څنګه بچ کوي. خپلې خور د ډوډۍ حفاظت لپاره لیکلی وي او ته په وینو والې څو راغلې. تا ظلم چا کړی دی؟ چا کړی دی تا ظلم؟ زما خیال دی زما خور په خطره کې ده. خور ما لوخي سره جنگي خبر
مشتی گلا دا ٹیپک اصلی نا نکلی دے نکلی دے اوبر اصلی دے ہاں سرائے گا اوڑے گا چچے کی کھو تویلیو کنا چې زما د پلار پتل پتا باندې کلس پاتې شي او نن هغه ورځ راغله څنګه چې تا زما د پلار د بدن نه د هغه سر پرې کړی و نن مې هم دغسې ستا د بدن نه ستا سر زه پرې کړم ستا سر خپلی گل مسالې سره د سیند په غاړه کې چاته لاړې د کفار به هر کله راشه